بسم الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږ د وینډوز 2010 یا وینډوز لس 2010 نه ویل کېږي خو لس ده صحیح ده 2010 وینډوز نشته لس د وینډوز لس په رایټ کلیک پراپرټیز باندې مونږ خبرې وکړې ډیسکټاپ باندې چې رایټ کلیک کوي دا پراپرټیز دې باندې خبرې وکړې نو د دې نه وروسته چې دی مونږ سره هغه اساسي مسایل دا دي چې باید د وینډوز په سیټنګ باندې یا کنټرول پنل باندې خبرې وکړو خو زه خپله دې ته ترجیح ورکوم چې مخکې دې نه چې مونږ په کنټرول پنل یا سیټنګ باندې خبرې وکړو یو درې ابتدایي پروګرامونه دي په وینډوز کې چې یو یې نوټپټ نومیږي بل یې وډپټ نومیږي بل یې پینټ نومیږي چې دا باید ووایو کله چې دا پروګرامونه تاسو ووایئ علاوه د دې نه چې مثلا تاسو د وینډوز د محیط کاري سره آشنا کیږي وډ پروګرام او دا نور پروګرامونه چې مثلا پاور پینټ شو ایکسل هغه سره هم بلدیږي مثلا زیاتره آپشن چې دي کې دي هغه کې مشته سیو سیو اس اوپن اگزرٹ کارت کاپی فاین دا ټول دلته مشته هلته مشته نو که یو سړی وډ پارټ ووایي زه مطمئن یم چې وډ پروګرام کې ښه په راحتي سره کار کولی شي که استاذ هم نه یې استا استا سره خپله بلدیږي نو په دې خاطر زه ترجیح ورکوم چې نن ورځ په نوټ پارټ باندې خبرې وکړو نوټ پارټ یو ابتدایي پروګرام دی د وینډوز ابتدایي پروګرام دی نو تعریف داسې زه لیکم چې راځم دلته وډ پروګرام خلاصوم چې تعریف داسې ته ولیکم واټ از نوټ پارټ نوټ پارټ پروګرام اینڈ واٹ فار وی یوز واٹ از نوٹ پارٹ اینڈ واٹ فار وی یوز نوٹ پارٹ پروگرام څه شی دی اوس لپاره استعمالیږي نوٹ پارٹ از دا پرائمری پروگرام آف وینڈوز ان یوز فار بیسک ٹیکسٹ ایڈیٹنگ اینڈ ویب ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ او خلاصہ ورته ویل شي پروګرامینګ نوټ پټ پروګرام چې دی دا د وینډوز ابتدایي پروګرام دی چې د ساده خط لیکلو لپاره موږ استعمال او ساده دی کې موږ خط ډیزاین نشو ورکولای ساده خط په لیکو بس ساده خط ته انګلیش کې چی شوی د کمپیوټر له لحاظه پلان ټیکس هغه خط ته ویل کیږي چې هغه ډیزاین نه خوري یعنی ساده ای او ساده لپاره استعمالیږي دا تاسو چې څومره ویب سایټونه ګورئ دنیا کې صحیح ده اساسې نوٹ پټ پروگرام دی یعنی په دې کې موږ ټول هغه ویب سایټونه کولی شو ډیزاین کوو اوس دې نه پیشرفته پروګرامونه نور راغلي دي پی ایچ پی شته ده مثلا نو همداسې سی که پی ایچ پی پروګرامونه دي که سی ایس ایس دی که جاوا سکرپټ دی هغه ټول تاسو په نوٹ پټ کې جوړولی شئ خو هغه پورته پروګرامونه دي هغه بیا په مرودو زمان تاسو هغه سره بلدیږي که تاسو نه څوک پښتنه کې نوٹ پټ ورته وایي د وینډوز ابتدایي پروګرام دی چې ساده خط لیکلو او پروګرامینګ یا ویب ډیزاین او ډیولپمنټ لپاره استعمالیږي دا یې ساده تعریف شو نوٹ پٹ چکل تاسو خلاص کې نوٹ پٹ پروگرام از دا کنسسٹ آف اول ٹائٹل بار د پکې مینو بار د پکې او ور سره باڈی ٹیکسٹ ایریا دا ور سره کیپشن بٹن یا کنٹرول بٹن ورته وي دا دی مونږ سره بل مونږ سره سٹیٹس بار دی ورپسې بل سکرول بار دی سکرول بار چې دا سکرول بار یو چې دی په نوم د ورټیکل یادیږي او بل چې دی په نوم د هوریزنټل یادیږي نو نوټ پټ پروګرام چې کله تاسو خلاص کړئ هغه کې موږ سره دغه بخشونه دي عمده بخشونه ټایټل بار دی موږ سره مینو بار دی باډی ټیکس ایریا دا کیپشن بٹن دی پکې په همدې شکل باندې سټیټس بار دی پکې سکرول بار دی نوٹ پٹ پروگرام څنګه خلاصیږي د خلاصولو طریقې دا زه مینیمایز کوم را به شي سٹارٹ بٹن ته سٹارٹ بٹن ته چې راغلی ما تاسو ته ویل چې د کمپیوټر ټول پروګرامونه دغه ځای کې پراته دي که نه نوٹ پٹ پچی شروع شوی دی این باندې دلته راشي این پیدا کوي ګوره یو خو ماته وایي چې موسٹ یوز دلته هم راوړی وایي دغه پروګرامونه چې تا مخکې ډېر استعمال کړي نوٹ پٹ هم شته نه زه ورته هم په هغه سلسله مراتب باندې هغه د الفبا حروف چې تنظیم شوي دغه په اساس پیدا کوم ایم راغی ایم نه بعد بیا چیرې این نشته دلته که نه ایم این نشته نو دې ځینه کولی شي چې دې ځینه ډایرکټ خلاص کړي دې ځینه که چیرې دلته نه اوس وګوره نشته دی یو پروګرام هلته نشته دی یو بخش دی د وینډوز یو برخه دغه ته رن وایي یو کمانډ دی رن
ګور چې کله تاسو کیبورډ نه کیبورډ ته لاړ شئ کیبورډ ته دغه بټن نه ده دا بټن هر کمپیوټر کې شته ده دې ته ونډو بټن وایي چې کله دا ونیسئ او آر باندې کلک کوي مونږ ته رن خلاصوي ګوره زه ونډو بټن آر مې ووه رن خلاص شو رن چې دلته څنګه راځي هغه باندې بیا په خبرې کوو مونږ چې دلته څنګه رن زه راوړلی شم دې ځای کې رن دغلته د سټارټ بټن کې دلته رن ماته راشي دې ځای کې صحیح ده هغه بیا وایي نو رن چې د خلاص کو د کمپیوټر هر پروګرام چې ستا په کمپیوټر کې انسټال دې ځای نه ډېر پر آسانۍ او راحتۍ سره خلاصولی شي مثلا ما ته کوم پروګرام په کار دی نوټ پټ لیکم این او ټی ای پی آی ڈی نوٹ پٹ او دغه نرسته اوکی کلک یا د کیبورډ ته انټر باندې کلک نوٹ پٹ شي شو خلاص دا نوٹ پٹ پروگرام دی دا ګور دا دغه په اړه کې مونږ خبرې وکړې چې دا د ونډوز ابتدایي پروگرام دی چې د ساده خط لیکلو او ویب ډیزاین او ډیولپمنٹ لپاره استعمالیږي صحیح شو نو دا پروگرام چې کله تاسو میگزیمایز کې غټه کې دسی دا خبره قسمت نه دی دیز دا وی ټایټل بار چې کله کوم نوم باندې زه فایل سیف کوم هغه خلاص کوم هغه نوم دلته راځي ټایټل بار دې کې دا چې ګور دې ته مینو بار ویل کیږي مینو فایل مینو ایڈیٹ مینو فارمیٹ مینو او ویو مینو همداسې هیلپ مینو دا درې بٹن چې ګورې دې ته کپشن بٹن یا کنټرول بٹن وایي دې چې نه ټول دا پروګرام مونږ کنټرولولی شو مثلا که غواړې پروګرام بند کړي که غواړې پروګرام وړکی کړي که غواړې بیخي مینمایز کړي دې ته ریسټور وایي دیتا میگزیمائز وائی دیتا بیا مینیمائز وائی مینیمائز دی صفحے لاندې هغه تر ټاسک بار ته راوړي او دغه صفحه چې زه پکې لیکل کوم دا صفحه چې ګورې دیتا باډی ټیکس ایریا وائی باډی ټیکس ایریا دا نمونه ملته مخکې ته وویل کنه تم تشریح مې کړه ته باډی ټیکس ایریا دغه ته وایي دا صفحه ګورې دیتا څه وایي باډی ټیکس ایریا کیپشن بٹن کنټرول بٹن هم وویلې دغه لاندې ځای ګورې دغه ځای دیتا سټیټس بار وایي سټیټس حالات ته وایي هاو از یور سټیټس ستا حالات څنګه دی سټیټس د دې پروګرام وضعیت په باره کې حالات په باره کې ماته معلومات را ګوره زه چې کله په دې اول لاین کې کلک کوم ماته وي ته اول لاین کې صحیح ده اول لاین کې سویم حرف کې څلورم حرف کې مزه که چیرې په دې بل باندې کلک کوم ماته وي ته څلورم لاین کې شپږم حرف کې ورسېدلې نو سټیټس بار دغه ته ویل کېږي چې د دې په باره کې ماته معلومات راکوي او دغه چې ګوري دغه دای نه دې ته دغه لاین غونډه چې دی دغه او دغه دې ته سکرول بار وایي سکرول بار چې د چیش په واسطه مونږ صفحه ښکته پورته ښي نه چپ طرف ته راوړو اوس ولې کار نه کوي ولې دا نه کوي کار ځکه چې لیکل کم دي صفحه غټه شوې ضرورت نشته صفحه غټه شي نو کله چې زه لیکل زیات کوم ګور هغه ورټیکل پیدا شو عمودي عمودي پیدا شو کنه خو افقي نشته چې کله داسې لیکل زیات کوم ګور افقي پیدا شو ګور دا صفحه ښي نه چپ طرف ته راوړي چپ نه ښي طرف ته او دا صفحه برنه لاندې لاندې نه پورته خواته نو دې ته ورټیکل عمودي سکرول بار وي او دې ته هوریزنٹل یا افقی سکرول بار وای صحیح شوه د دې کیسه خلاص شوه دا تعریف خلاصولو طریقې ډېرې زیاتې دي یو پروګرام تاسو تقریبا په دولس طریقو باندې کولی شئ خلاص کې په دولس طریقو باندې خو دې ته ضرورت نشته چې تاسو په دولس درې طریقې مې زده کړې ډېره غټه خبره ده درې طریقې یو طریقه خو مې ورته وویل چې کله تاسو یو پروګرام خلاص کړئ دلته خپله راځي دیزي کې ګوره نوټ پټ هم استعمال کړی واټسپ مې استعمال کړی ورډ فوټوشاپ هلته شته دیزي نه خلاص که دا نو رن ته راځه رن کې چهار یو پروګرام دی په کار ولیکه ورډ ایکسل آر چی خلاصیږي کاغذ کې د نشو کړ دلته دا سرچ نه دی سرچ کې ولیکه نوٹ پټ نوٹ پټ دی ولیکه هغه دراغه کرانه غلطه کلیک پیو کا ډایرکټ نوٹ پټ څه شو خلاص شو کې بیا دې د سیم نو غختل شارټ کټ کې ورته ورکړل ته مثلا ما ولیکه نوٹ پټ نوٹ پټ ابل لازم شارټ کټ کې په اړه کې خبرې کړې وکنه رائټ کلیک کل تر ازه اوپن فایل لوکیشن واخله دا چې دا واغسته دې ته شارټ کټ کې ورکا رائټ کلیک پراپرٹیز تر از پراپرٹیز ته چراغلی شارٹ کٹ کی شارٹ کٹ کی نه لری ګوري نن نو تم آل کنٹرول ان نوٹ پٹ پچ شروع شوی په ان باندې نو دا او تم چی آسان شارٹ کٹ کی دا اپلای اوکی نو چې ماته نوٹ پٹ پروگرام پکار شي دا سکرین لنګ زره خوځي کیږي دا چې پکار شي آل کنٹرول ان باندې کلک کوم چې خلاصي کی ماته آل کنٹرول ان نوٹ پٹ پروگرام خلاصي آل کنٹرول څنګه ها آل کنټرول ان څنګه کارونه کو کله چې دا د سه حالت مې سره راځي ګور اوس آل کنټرول ان وهم نه خلاصي ولې نه خلاصي خو شو دا مشکل ته مخامخ شو موږ سره دا په دې معنی چې دا غو شارټ کټ کې چې ما نوٹ پټ ټاور کړی دا یو بل پروګرام ته مر کړی دا اندر شي او چې ته کله ناری کې احمد احمد دوه کس دي او زاینو پیږي چې کوم یو خلاص کوم ورو دلته مشکل دغه ځی کړی صحیح ده نو زه کوم شارټ کټ کې بدلم راځم دلته نوٹ پټ به تخلاصو ما دی باندې رائټ کلک کو اوپن فایل لوکیشن تلاړم په همدې مې رائټ کلک پراپرٹیز تلاړم بل شارټ کټ کی ورته ورکوم ورته هم چې خدا کنټرول شفټ انو مونږ آل کنټرول ان وهلا ګورې زه راځم څه کوم کنټرول شفټ ان وهم
نوټپډ پروګرام باید ماته خلاص شي او کنټرول شفټ ان هغه دې خلاص شو. خو که چیرې نه خلاصېدله بیا هماغه خبره ده چې یو دوه پروګرامو ته یو شارټکټ کې ورکول شوې ده نو هغه باید بدله کړي. خبر صورت دا کیسې خلاص شو. دلته اوس راځو موږ سره خبره په مینوګانو کې. دا مینوګان چې ګورو زیاتره دا په نور پروګرامونو کې استعمالېږي. یو شی بل مخکې دی نه چې په دې کې زه درس ته شروع کوم غواړم تاسو ته یادوري وکړم. رن پروګرام ډېر زیات یو مهم پروګرام دی. دا رن بخش کمانډ چې دی رن کمانډ دې ځینې یو خبره خدا را چې تاسو کولی شئ ټول پروګرامونه د کمپیوټر معلوم کړي. بل یو کس ته وایي چې وروره دا کمپیوټر دی کور آی سیون کمپیوټر دی 2300 پروسیسر دی 8 جی بی ریم لري او دونه ډیډیکیټډ ګرافیک لري دونه ساده ګرافیک لري دا زه خرڅوم. نو په دې خاطر باندې چې هغه کس تا سره دوکه ونه کړي یا تاته ګپ درنه کړي ته هم کولی شي دا شیان چک کړي. دا څنګه چک کیږي؟ د هر کمپیوټر مشخصات که غواړي معلوم کړي همدغه رن چې د خلاص کړو دا رن رن کې ولیکه ډی ایکس ډی آی اے جی ډی ایکس ډی آی اے جی دا چې کله رن کې تاسو ولیکئ او هغه نه وروسته اوکے باندې کلیک وکړئ یو بله صفحه خلاصیږي یس باندې کلیک وکړئ په دې صفحه کې د کمپیوټر ټول معلومات ماته راکوي بغیر د هارډ ډسک نه. صحیح ده؟ اوس دا صفحه خلاصیږي. لږ ځل منتظر شي تاسو ډی ایکس ډی آی جی ما ولیکه کنه دا د راغله خلاصه شو. اول سیستم په باره کې ماته معلومات راکوي. سیستم کې ماته وایي وروره تاریخ د کمپیوټر دی دغه دی سات دونه دی د کمپیوټر نوم ستا ډیسکټاپ دی ونډوز چې دی انسټال کړی ونډوز لس ته پرو څلور شپېته بایټه او ژبه د کمپیوټر ستا انګلش ده. کمپیوټر چې ته استعمالوي هغه د ډیل کمپنۍ دی دا کم کمپیوټر چې تاسو استعمالوي او ماډل د کمپیوټر چې لګورې دا ډېر مهم خبره ده. بعضې کسان درنه پوښتنه کوي د کمپیوټر ماډل د څه شي تورته چې ولا څه خو نه پوهېږم. دغه چې ګورې ډیل لاتیټیوډ 455 دا زما د کمپیوټر ماډل دی او بایوس ورژن یې څو دی دا د بایوس ورژن دی. پروسیسر کم پروسیسر زما په کمپیوټر کې استعمالېږي انټل دی که د بلې کمپنۍ؟ ما ته وایي نه ستا د کمپیوټر پروسیسر چی دی انټل دی او کم یو کور دی؟ کور آی فایف کم پروسیسر دی ستا. صحیح چې دغه نه پورته کور آی سیون دی بیا کور ټو ډو دی کور آی تھری دی پکې کور آی فایف دی پکې کور آی سیون دی پکې. صحیح ده؟ دا کم یو دی کور آی فایف دی پکې او پروسیسر زما د کمپیوټر څومره دی 2500 سلور سی پی او دی 2500 بهترین پروسیسر دی او داغه نه لاندې ریم زما کمپیوټر کې څومره دی 8 جی بی دی. ګوره 8192 نه دا 8 جی بی دی دا زما د کمپیوټر ریم دی. صحیح شوه کې بیا د ګرافیک غوښتله معلوم کې ډسپلی ته راځه. دلته ماته ښیي چې مثلا زما د کمپیوټر شیر ګرافیک څومره دی تقریبا 4 جی بی او ډیډیکیټډ څومره دی ډیډیکیټ 128 MB دی ماته ښیي دلته. او دا معلومات دی ځینم کولی شي چې دی کمپیوټر نه دی مای کمپیوټر باندې باندې رایټ کلک کې پراپرټیز ته راشي دا معلومات دلته مونږ ته راکوي. وګوره دلته ماته وایي ستا کمپیوټر چې دی پروسیسر انټل دی وروره دونه پروسیسر دی دونه ریم دی پکې ونډوز دغه انسټال شوی دی کمپیوټر ته هم دی دا شی دی لنډ معلومات. نو دا ډېره مهم خبره وه چې تاسو باید په دې پوه شئ چې د کمپیوټر مشخصات یا معلومات څنګه زه پیدا کولی شم. هارډ ډسک بیا تاسو کولی شئ منیج نه پیدا کړئ هغه وروسته خبرې دغه بند باس کو. نو راځو بیرته نوټپډ ته. نوټپډ ته زه راغلمه. نوټپډ کې اول ما سره فایل مینو ده. فایل مینو کې نیو دی. نیو د نوم نه معلومیږي. که چیرې تاسو غواړئ نوی سفر راوړئ نوی پروګرام نه نوی سفر راوړئ دې لپاره موږ نوی استعمالو. لکه مثال په طور باندې دلته راځم لیکم چې لیکم ویلکم ټو افغانستان دا مې ورته ولیکو. دا دې ولیکو ته غواړئ بیخي صفحه نوی کې دا لرې کې راځه فایل ته. یو خود سم کېږي کنټرول اے سلیکټ کلیکل کنټرول اے کوي څه کار کوي سلیکټ کوي خط ټول خط چې خدای دې کې درې زره صفحې مو سلیکټ کوي. هغه نه بعد یا بک سپیس ووهه یا ډیلیټ وه صفحه پاکه شونو او که هغسې نه غواړئ دسم کولی شي فایل ته راشي نیو انتخاب کې. نیو چیرې انتخاب کو نو کله چې زه نیو انتخاب کوم ګوره کمپیوټر ماته وایي وروره دې نه مخکې چې تاته زه نوی سفر راوړم تا دلته بعضې لیکل کړي ډو یو وانټ ټو سیو چینجز ټو انټایټل ته غواړې دغه تغیرات په دغه نوم صف کې؟ که وایي چې نه مهم نه دي دا تغیرات لرې که هسې نوی صفحه ماته راوړه ډونټ سیو باندې کلیک کړه نوی صفحه راته راوړه که نه الیکل ختم کړو. او که وایي چې نه زه ورته هم چې اومې لیکه دس از د کمپیوټر کلاس مثال په طور باندې او زه ورته هم چې دا نوی سفر راوړه ماته نوی صفحه مې واغستله بیا رانه پوښتنه کوي ورته هم دا ځل دا سیف کوم دا مهم نوټ دی سیف کوم سیو باندې کلیک کوم. چیرته سیف کې؟ ډیسکټاپ کې سیف کې مای پکچر کې سیف کې سی ډرایو کې سیف کې دا د کمپیوټر اتاقونه دي دریم منزل څلورم پنځم. زه ورته هم چې دا ډیسکټاپ کې سیف کوم. ډیسکټاپ کې چا په نوم سیف کې؟ زه ورته هم چې کمپیوټر نوټس په نوم باندې. زه چې د انتخاب کاغه نه وروسته به نوم ورته انتخاب ہے نوم چې د انتخاب کاغه نه وروسته به سیف باندې کلیک کوي فایل زموږ څه شو
صفه نوې شو فایلم سیف شو اوس کچې رس دا کلوز کوم تاسو وګورئ دا کلوز کوم زه زدل تاسو وګورئ ډیسکټاپ کې زما یو فایل راغلی دی جوړ شوی ما سره چیش پنو باندې کمپیوټر نوٹ پنو باندې کچې رس دی ون ډبل کلیک کوم دوه اما غلیکل پکې شته پراته دی پکې خو اوس په دې حالات کې کچې رس نیو باندې کلیک کوم وګوره نیو ما ته میسج ناراضي ولې ناراضي دا لیکل خو ستاسو مخ کې نصب شوی دی نو که نوې صفحه واخلی څه تغیرات نه ده ځکه لیکل حساب دي خو که چیرې یو عادي حرف ولیکي یو کامه ولیکي ګوره اوس ما ته میسج نه راکوي ګوره که چیرې زه دا نیو ونه کلیک کړم په بخنې سره دا مې کلوز کړ سر نه خلاصوم خلاص مې که نه اوس که چیرې نیو اخلم میسج راکړه نه نه راکوي ځکه هغه سیف شوي وو خو که چیرې زه یو سپیس پکې استعمال کړم یو کامه استعمال کړم بیا چې نیو اخلم بیا میسج راکوي وتا دی کې تغیرات راوړي دي دا تغیرات غواړي سیف کړي که نه ورته نه سیف کوم نو نیو څه کار کوي نوی صفحه مونږ ته راوړي نوی پروګرام نه راوړي صحیح شوه او ورپسې مونږ سره بل دی نوی ونډو که ته وایې چې مثلا دلته مې دا لیکل اوسي دا کمانډ بیخي نوی راغلی مخکې نه و دا نوی ونډو دا دې دلته یې یو بله جدا صفحه راته خلاص کړه راځه نیو ونډو باندې کلیک وکړه دا ګوره هغه هم شته نوی ونډو خلاص شو صفحه خلاص شو هماغه پروګرام په بله ونډو کې خلاص شو مثلا دا کمانډ مخکې نه و نوی راغلی دی دا صحیح شوه د هغه نه لاندې چې دی مونږ سره اوپن دی اوپن څه کار کوي که چیرې تا یو فایل مخکې د مخکې نه سب کړی غواړي د هغه لیکلو په ادامه نور لیکلو کې معلومات سب کې نو دلته راشه ورته زه یو فایل خلاصومه اوپن باندې کلیک کړه چیرته دې ستا فایل ورته یم ډیسکټاپ کې د کمپیوټر نوټ په نوم همدا دی که نه دلته نوم ولیکې مې پیدا کړي دته اوپن کلیک هغه فایل څه شو خلاص شو دغه نه د هغه په تعقیب چې څومره لیکل کوي لیکل کولی شي صحیح شوه سیف خو تاسو ته معلومات شته چې کله نوې صفحه واخلئ دلته مې ولیکه چې ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکه غواړي دا سیف کې راځه سیف صحیح شوه یا ته چیرته ځې روان دا مهم نوټ دی دا غواړي سیف کې سیف باندې کلک که چیرته سیف کې ډیسکټاپ کې د چا په نوم سیف کې زورته چې ABC په نوم باندې ABC په نوم باندې زه سیف کوم سیف مې کلک هغه سیف شو دا مینیمایز کړي ځي نه دا شو ګوره ډیسکټاپ کې ABC په نوم فایل راغلی او جوړ شوی دی ډبل کلک کړه هماغه لیکل به پکې پراته وي صحیح شوه بل مونږ سره سیوز دی سیوز که چیرې ته غواړې یو فایل په ډېرو نومونو سیف کې مخکې ما د چا په نوم سیف کړی ABC غواړي XYZ په نوم سیف کې غواړي علي په نوم احمد په نوم سیف کې بیا د سیف نه نشي کولی سیف څه تغیرات چې راوړي په هماغه خپل فایل کې سیف کوي که غواړي یو فایل په مختلفو نومونو سیف کې هغه دپاره سیفز دی که غواړي یو فایل په مختلفو ځایونو کې سیف کې هغه دپاره سیفز دی که غواړي یو فایل په مختلف فارمټونو سیف کې هغه دپاره سیفز دی صحیح شوه نو اوس ګوره زه چې کله سیف ته راشم کار نه کوي تغیرات سیف کوي په هماغه فایل کې خو که سیفز کلیک کړي خا ما ته وایي وروره ځای بدلی ورته نوم یې بدلی ورته که فارمټ یې بدلی ورته که ځای بدلی مخکې ډیسکټاپ کې دی پر ډاکومنټ مې ته واخیسته دی ځکې سیف کولی شي که ته وایي چې نه هماغه ډیسکټاپ کې نوم یې بدل کړه ورته که ته وایي چې نه په هماغه نوم دی فارمټ یې بدلوم فارمټ یې ته بدل کړه مشکل نشته دی خو نوټ پټ هماغه یو فارمټ لري چې هماغه دی صحیح شوه د سیف او سیفز په منځ کې فرق دا دی چې یو فایل په ډېرو نومونو په ډېر مختلفو ځایونو او په مختلف فارمټونو سیف کوي سیفز او سیف فقط یو ځای کې په یو نوم یو فارمټ باندې سیف کوي بس بل مهمه خبره شارټ کټ کیده که چیرې ته په یو دفتر کې کار کوي او څوک تا نه امتحان اخلي انټرویو په ځای دې چې تا ته وایي چې ما ته نوی سفر راوړه ترې شي فایل ته نیو انتخاب کې دا دې لږ ځله ارزښت کموي خو که شارټ کټ کې استعمال کړي ارزښت یې زیاتوي دا سړی پوه مسلکي کس دی مایکروسافټ کمپنۍ او نورو پروګرامونو څه کار کړی دی په دې خاطر باندې چې خلکو ته دغه زده کړه لږ اسانه شي دا کار اسانه شي په دې پروګرامونو کې زیاتره کمانډونه چې تاسو وګورئ د هغې اول حرف چې څه شي هماغه شارټ کټ کې ورته ورکړ مثلا نیو په څه شروع شوی دی په این باندې کنټرول این د نیو شارټ کټ کې ده کنټرول این اوپن په څه شروع شوی کنټرول او د اوپن شارټ کټ سیف په څه شروع شوی دی په ایس کنټرول ایس چیرې د سیف شارټ کټ کې ده صحیح ده پرنټ په څه شروع شوی پی باندې نو ته چې په هر پروګرام کې په هر کونج د دنیا کې اوسې کنټرول پی کلیک کړه ته پرنټ راځي صحیح ده کنټرول سی کاپی په څه شروع شوی په سی باندې کنټرول سی کاپی شروع کړي خو بعضې داسې شارټ کټ کیانې چې لکه مخکې ما ورته ویلي چې په یو نوم باندې څو دانې دي بیا هغه بل حرف انتخاب کړی دی نو تاسو وګورئ دلته ما ته شارټ کټ کیان لیکلي نیو کنټرول این دی پکې اوپن کنټرول او دی پکې سیف کنټرول ایس دی پکې خو دلته وګورئ سیواز چې دی بیا یو شفټ ورسره اضافه کړی دی چې لږ زر تفاوت وشي دا خپل څه کنټرول شفټ ایس چې دی سیواز دی پکې په همدې شکل ګوره نیو چې دی کنټرول این کنټرول شفټ این ورکړی دی نیو ونډو دپاره کنټرول وی پیسټ دی صحیح شوه پرنټ چې دی
کنټرول پی دی پکې دا پی سیټ اپ ته ګوره شارټ کټ کې دی نه لري ته بغیر د نم کولې شبل شارټ کټ کې بند اخلاص کې مثلا ګوره تاسو را ماوس نشته دی غواړی کیبورډ نه فایل مینو ته لاړ شي که غواړی چې کیبورډ نه یو پروګرام مینو ګان ته لاړ شي الټ کلیک کیبورډ نه کیبورډ نشي د الټ کلیک د ار مینو شارټ کټ کې ماته خې ته ګوره یالته فایل کې د چی شي لاندې لاین دی ته اف لاندې لاین دی ایڈٹ مینو کی تو ای لان دی لائن دے کچیر تو غواڑ اس فائل مینو خلاص کی ایف کلک کر ایف فائل مینو خلاص شو کچیر تو غواڑ چس اوپن خلاص کی مثلا پی سیٹ اپ خلاص کی دا لان دی لان دے گور پی سیٹ اپ دا چی چی لان دے شارٹ کٹ کی دا دا یو لان دی یو کلک کر پی سیٹ اپ دا خلاص شو نو کچیر تا سر ماوس نہیں یا شارٹ کٹ کی تا صحیح زدہ نہیں دینم کارا غسل اس مشکل نست دے نو قیصہ دا سیف سیواز اوپن پرنٹ دا خلاص شو ورازو پی سیٹ اپ تا پی سیٹ اپ دیر مهم خبر دا دا لیکل چې ما دلته ورډ پروګرام کې لیکلو دا می ټول د سلیکټ کړو دلته راغلم دا می ټول د سلیکټ کنټرول سی کاپی می کړو یا رائټ کلیک کاپی مورته ویلې او دا می بند کړه پروګرام ورډ پروګرام او دلته راغلم غا لیکل می ټول پیسټ کړو سلیکل می چالت کړو هغه می دلته راوړل دا لیکل د مثال په تور باندې زه زیاتوم نورم کنټرول ای سلیکټ کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ پیسټ څه کوي اما غا لیکل کاپی کوي تقریبا ډیر زیات لیکل شوم سره زه غواړم دا پرنٹ کوم دا لیکل د پرنٹ لپاره بچی تر ازي مخ کې د دې نه چې دا ته پرنٹ کې اول به د ورق تنظیمات وکي پیج سیټ اپ د ورق تنظیمات سره هم ورق کې غواړي عمودي ورق کې افقي پروټیکټ یا لینډسکیپ خي طرف نه سمه صفه ورکه چپ طرف نه بر لاندې صفه بر سر کې څه غواړي شي صفه لاندې سر کې څه غواړي شي دا ډیر مهم شاندې او موږ تاسو یعنی هر یو فرض په اداري بخش کې کار کې اویا فیصد پرنٹ او پیج سیټ اپ سره دوی کار دی لیکل چې کی تبن دا پرنٹ کوي بیا نو پی سیټ اپ ته زراغ لمه ما ته وروره دا لیکل ستا فایل ان کته پرنٹ کی دا لیټر ورخ کی پرنٹ کیږي زه ته لیټر لره کا دا ای 4 ورخ کا ای 4 به لیټر نه لګځره ودره رسې صحیح شو ها اٹومیټیکلی خپل پرنٹر انتخاب شي پرنٹ شي کنه اٹومیټیکلی سلیکټ کی انتخاب کی دا بډیر خي دا پرنٹر دا پاره وای صحیح دا نو وسې زما په کمپیوټر کې کم ډیفالت پرنٹر انتخاب شو چې کله زه پرنٹ کوم اماغه پرنٹر انتخابي کی پرنٹ اماغه باندې بل دا صفه د چې عمودي غواړي کې لینډسکیپ د سی پرنټ کې عمودي او فوق دلته کې پروټیکټ لینډسکیپ زه ته چې نام د سی عمودي صحیح ده ها عمودي کې ومنګه چپ طرف ته تقریبا 0.15 انچ فاصله ورکړې مارجن حاشي تول کیږي خي طرف ته دونه ورکړې بار دونه لاندې دونه ستا په نظر دا صحیح دي که بدلای زه ته چې را لیفت طرف ته 0.15 فاصله ورکړې دونه ډیره په درد نه خوري رائټ کې یو فاصله ورکړې که هغه استفلر کیږي کتابونه شی زه جوړوم زیری سیستم جوړوم بره څومره غواړې بره زه انوان لیکل غواړم او لاندې چې دی غواړم چې صفحه نمبر د نور شین دی شي یا هیڅ شی بره سمس لاندې سمس صفه مور کوي لاندې فاصله نشته برشته بره څه غواړې پرنټ شي هغه بره سرته د صفحه هډر و هډ څه تل کیږي سرته هډر د صفحه سر فوټ خې تل کیږي فوټر د صفحه لاندې بره نظر ته هډر کلیک کما ان د نیم اف الله دالیکم چهار صفه کې ادارې شي او فوټر کې لاندې دی راشي د سهار صفه مینس کې اخر کې دی ولیکل شي ودی لیکل شي چې ایڈیټډ بای محمد اسلام سیف زاده دا دی راشي هر صفه لاندې دا راشي بر دالې شي د نورو سره کله چې زه وکي کلیک کما راشم فایل ته فایل ته پرنټر راغلم پرنټ کې پرنټر مرته انتخاب کو دا ګور پرنټرونه دلته یعنی پرنټر مې انتخاب کو ورته صحیح ده او دا غن روسته پرنټ باندې کلیک وکما زما صف لیکل به په ای 4 ورقه کې پرنټ کیږي بره به ان د نیم اف الله راځي دا صفه کې لاندې به ایډیټډ بای محمد اسلام صاحبزاده راځي خي طرف ته فاصله ډیره چپ طرف ته به کمې په دغه شکل دا پرنټ کیږي ځکه دا تنظیمات مونږ کړی ورته دا به ورځ پرنټر راوړو تاسو مخ کې ټول تاسو یو د خپل پرنټ کوي زیاتره قاری صاحبانو کې د پرنټ کړی خو بعض مسایل شته دا ګوره سلیکشن د نو شان ولې کار نه کیدلتا یو خو نوٹ پډ دی پروګرام دی کچیر ته مشخصه انتخاب کې دغه سي او دغه نو روس لاړ شي کنټرول پی کلیک پرنټ راشي ګور ته کولای شي مثلا مشخص هغه شی پرنټ کې چې سلیکشن چې مثلا ماست کم ځای سلیکټ کړی دی صحیح ده یا پیج تاسو سره لس سفیری اوله صفه اتم صفه ومه صفه پنځمه دار ته پرنټ کا صحیح شو یا کرنټ پیج کوم صفه کې ما کلیک کړی هغه ته پرنټ کا د مثال په تور دغه لیکل ته غواړې پرنټ کې درې نفر استي دا یو نوټ د کمپیوټر دی ته وایي چیرې ماته درې کاپي دي نوټو باسه څو کاپي درې کاپي که درې کاپي د انتخاب کوي پنځه ورقې دي مثلا او دلته دغه آپشن انتخاب کړی کولیټ کولیټ معنی منظم کلیک چلر کې غیر منظم څه معنی منظم کچیر زه دغه لیکل پنځه ورقې دي غواړم درې کاپي وباسم او کولیټ باندې ما کلیک کړی سکی یو پیر یو دوا درې سلور پنځه ماته وباسي بیا یو دوا درې سلور پنځه ماس کاری سپته بیا یو دوا درې سلور پنځه کاری سپته
خو کچیر ان کولیټو ته وایم د اول د اول ورک نه درې کاپی وباسي وي وستا یو وستا یو زما د دوی من درې کاپی وباسي وستا دا غیر منظم دی نو همیشه دا کولیټ کې انتخاب شکه سړی کار لدی ورما او کاپی غت ورکو ضرورت خپل کار پسی دا نور به موږ واخلو نو اوس ضرورت نشته چې پرنټ کې ډېرې خبرې وکړم ځکه د پرنټ آپشن ډېر ساده آپشن دی ورډ پروګرام کې نور پروګرامونو کې به له خیر سره په پرنټ باندې په تفصیل سره خبرې کوو نو عادي خبردار چې د پرنټر نوم بدلته انتخاب کې دا پرنټر شو مثلا ځکه دا اوس نن دی ځنم پرنټ وهمه مستقیم زما دفتر کې هلته پرنټ کیږي ځکه دا پرنټر شیر دی آنلاین دی چې انټرنیټ زما کمپیوټر کې وسري کانټینټل هر کونج نشي چې پرنټ وهم زما اتاق کې پرنټ کیږي هلته دفتر کې ځکه دا شیر دی نو هدف باندې تاسو پوه شئ چې کله تاسو چې پرنټ کول اول به د ورق تنظیمات کوئ هغه نه وروسته پرنټر راځي بیا به هغه پرنټ کوئ اکزیکټ خارج دو تول کیږي غوړ دې پروګرام نه ووځي صحیح ده اکزیکټ باندې کلک کړه لیکل سیف کړه نه سیف کو کیسه خلاص شو نوٹ پیډ پروګرام لاړ ختم شو بیا زه لازم دا خلاصوم دا نوٹ پیډ پروګرام مې خلاص کړو شارټ کټ کې اکزیکټ د پاره داسې خاص دلته چیندې لیکلي خو هر یو پروګرام چې په کمپیوټر کې ته غواړې بند کړي چې کم یو پروګرام خلاصې بندې آلټ اف فور شارټ کټ کې دا آلټ اف فور چې شي آلټ اف فور چې کلک کړي کمپیوټر هم کو غواړې بند کړي اوس ګور دا ما سره پروګرام نشته خو که چیرې زه آلټ اف فور باندې کلک کړم کم پروګرام هلته خلاص کړی هغه بندېږي هغه نه بعد به کمپیوټر شټ ډاون آپشن راځي ماته نو هدف مې دا و چې آلټ اف فور چې دی تاسو د هر پروګرام د بندولو لپاره استعمالول شي بیرته لاړم کنټرول شفټ ان مې کلک کړ نوټ پیډ پروګرام خلاص کوم زه دا د خلاص شو نو دا موږ سره فایل مینو زیاتره ځایونو کې چې تاسو امتحان ورکوئ تاسو د شارټ کټ کې پښتنه کوي شارټ کټ کې ضروري ده هغه شارټ کټ کې پښتنه کوي چې هغه ډېر استعمالیږي سیف سیواز پرنټ اوپن دا شیان مثلا اگزیکټ آلټ اف فور دا شارټ کټ کې زیات استعمالیږي کټ کاپی پیسټ دا راځو ایډټ مینو ته ایډټ مینو کې وګورئ تاسو موږ سره انډو د کټ د کاپی د پیسټ یو لیکل میکړي دا دونه لیکل میکړي دي زه ورته هم چیرې دغه لیکل دغه ول لاندې جن لری کا سلیکټ کړه سلیکټ نه کې دا شی کار نه کوي ګوره کار کې کټ کاپی نه کوي کار کټ کاپی سلیکټ حالت کې کار کوي دا ځای مې سلیکټ کړم دا کټ کوم دي چې خنخ کاری چی ته وړي ورته هم لاندې دلته راوړم خدای دې لاین اخر سر کې ودرېګا انټر کلک چې لاندې ریش دلته په کار دی پیسټ کلک چې کله تاسو چې کټ کړو کاپی کړو غن روسه په پیسټ استعمالوي یعنی کوم شی چې تا کټ کړې یا کاپی کړې پیسټ راوړي درته زته چې نه دادی چې لری کبیخي یا دلته دې می یو کاپی بره ماته په کار د کاپی کلک کم ځکه دلته بیا راشه پیسټ انتخاب کا اما غلی کله تر اوس لو کنه صحیح شو نو کټ کاپی سلیکټ حالت کې کار کوي پیسټ شي چې تا کټ کړې یا کاپی کړې غرتا راوړي ډیلی انډو سره کار کوي انډو اخیری هغه کم کار چې تا کړې هغه دوباره انتکراری لری کوي راوړي ته مثلا د لیکل معنی اشتباه ډیلیټ شو کغواړی چې دا بیرته راوړي تکرار کیږي راځه فایل ته انډو باندې کلک بیرته راوړي او شارټ کټ کی کنټرول زیډ دی کنټرول زیډ چیرې شارټ کټ کی د موږ سره دا دی په دې هغه نه لاندې بل موږ سره ډیلیټ دی او ساحه دا نه د پکار ورو کیبورډ نوم کولی شي ډیلیټ کلک کی او د دې ځینم مینورم کولی شي ډیلیټ باندې کلک کی هغه شو ختم شو صحیح شو بل دلته زه راغلم عمر کې چې دس ایز د کمپیوټر کلاس نه وخت خو بنئ کنټرول ا دا لیکل مې کاپی کړو کنټرول ا کنټرول سی کنټرول وی پنځه لس باندې جمع کی کنه نن ورځ ډوډۍ لوک نه وخت اخر خیر دی صحیح ده چې دا دوه ورځې کې درس نه دی ویلې ګوره دلته تاسو نه یو چې ورک شي ودی دا سرچ وت پنځه دی دا بنګ دی ک ماو بنګ دی پنګ نه دی دا ویب سټ نوم دی کته غواړې دی ویب سټ کې چې سرچ کې دی نه کولای شي زورته چې دا لیکل کې معنی سره ورک شي دی فایند پیدا کړ دیش ورقه دی دیش ورقه کې خو ته نشي کولای چې ویلې نه چک کې کمپیوټر چې ته پاره چې تل ټای نو دلته راشه هغه لغت نوم لیکه زور تم شیر مانا یو لغت دی د کلاس په نوم باندې ورک شوی دی کلاس کوم دار ته پیدا ک وای خدای دې غرق مګدا کلاس ګوره کړه کړه تل لیکل شوی نه ګوري دا ټول کلاس دی وای ګوري دا چی دی کلاس دی بیا چې فاینل نیکس کلیک کوم وای نور نشته دی لاندې ځکه ته ما ډاون انتخاب کړې ډایریکشن مې سوته ویلې مال لاندې خو ته لاړ شو ګوره زور تم چې لاندې خې نشته بره لاړ شو ګوره اپ وای دا دې برشته دا ګوره داون لاندې را څو ګوره او اپ بر لاړ شه دغه لغت وګوره ګوري دغه لغت په اول حرف سره رقم دی په وړو حروف لیکل شوی کنه یعنی سمال لیټر دی ټول او دلته ما چې کړ اول حرف می غټ لیکل دی کیپیټل می لیکل دی کچيري عادي حالت کې سر چو کې دی پیدا کی کچيري ته ماچ کیس باندې کلګو کی ماچ کیس یعنی دا شکل ته واخله مقایسه کالته وګوره په دغه شکل لغت شته کنه شته دی نو بیا ته نشته ګوره ته فاینل نیکس کلیک کوم وای نشته
زکه تا میچ کیس ویل دل ته چې د حرف غټ او د نور دل ته چې موږ سره دغه حرف فړکای دی او کله شرط لري کې بالکل شته دی وای یعنی دونه مهم نه دی دا شی چې زه تاسو ته وایم خو بیا هم که لغت تاسو ته په کاری کنټرول اف کلیک کیدل ته کولی شي سرچ کې ډیر پر راحتۍ سره صحیح ده پر صورت بل موږ سره څه دی فاین نیکسټ یو لغت پیدا کړو ته دوباره پیدا کړو ګوره بل شته وګوره بل شفټ اف 3 شرط کړی ده شفټ اف 3 بل چیرته دی بل دلته دی بل چیرته بل دلته صحیح شوه دا د فاین کار دی ریپلیس ته وایي چې یاره دا لغت مانه غلط لیکل شوی دی زه غواړم چې د کمپیوټر په ځای باندې پی سي ولیکم صحیح دی یا د دې په ځای باندې غواړم کلاس په ځای باندې دا ټول لیکل په غټو حروفو لیکم اوس که دا ته ډیلیټ کړې او د ده په ځای لیکې کلاس په غټو حروفو دا خو ډېر وخت نیسي یو لغت یعنې کېدای شي لس ورخې لیکل دي کړي اوسي دا غټ جنجال دی صحیح ده نو زه څه کوم راځم دلته فاینډ ایډت راځم ورته ریپلیس کول غواړم څه ریپلیس کول غواړې فاین ورډ څه شرته پیدا کړم ورته بلته یو لغت د کلاس په نامه باندې دا به ریپلیس کړي وت ریپلیس وت څه سره ریپلیس کول غواړې زه ورته دا ریپلیس کړه د کلاس د دغه سي په غټو حروف باندې ورته ولیکم که چیرې ریپلیس یو ریپلیس باندې کلیک کړم یو لغت بدلې ګوره یو لغت او که ریپلیس آل دې کړه که چې یو لږ لغت هم اوسي ټول دی یو ثانیه کې بدلې ده اچھا وایي کمپیوټر د انسان سو شان تیز کار کوي دغه یو مثال دی وګورې ثانیه کې چې څومره لیکلو ټولې بدل کړو ریپلیس کړو او دا کار موږ ډېر په مشکله کولای شو ورسره بل موږ سره ګوټو دی ګوټو دا کله غیر فعال کار نه کوي دا ولې غیر فعال چې که چیرې تا په دې باندې کلیک کړئ ګوټو کار نه کوي رب ټیکس دې کلیک کړئ وبخئ ورډ رب په دې دې کلیک کړئ دا کار نه کوي او که چیرې کلیک نه اوسي دا کار کوي ګوټو مانا تلل دا اوس زه په کوم لاین کې یم اول لاین کې ضرورت ما بوزه چیرته مثلا شلم لاین ته یا لسم لاین ته مې بوزه شل لاین ته ما بوزه که چیرې تا سره 3000 ورقې اوسي 2000 ورقې لیکل اوسي نو ډېر په مشکله تا لاین پیدا کولی شي خدای آسانه طریقه دی ما ته وایي شلم لاین نشته ورته خدس چلو که لسم لاین ته مې بوزه دا وایي لسم لاین دا اوس چې کوم ځای کې ته ولاړې دا ګورې دا لسم لاین دلته ما ته ښي لاین نمبر څو دی لس سټیټس بار کې صحیح ده ټول اتلس لاین نو ځکه دا هغه شو پر صورت دا د ګوټو کارو کنټرول جی د ګوټو شارټ کټ کې دا ریپلیس کنټرول ایچ ته پکې فاین کنټرول اف 3 د پکې او بکې کنټرول اف ته پکې او فاین نیکس اف 3 د پکې او فاین پریویس په خوانې راته وخه د دې شفټ اف 3 د شارټ کټ کې او سلیکټ آل ډیر لیکل لیکړي لس شل ورقې د غواړي ټول ډیلیټ کې راشه د سلیکټ آل ټول سلیکټ کړه سلیکټ کړو هغه نه بعد راشه او ته دا ډیلیټ کړه کم شي چې سلیکټ کړې ټول څه شو ختم شو کچیر تلس ورخ سره لکه داسې موز نیول لاند راځي وبرځي کړي چې ګډ ورشي درنه او ور سره ډیټ ان ټایم د زیاتره کسان سره کار کوي یو څه لیکل کوي په دې خاطر باندې دا لیکلو تاریخ سره معلوم شي یا تاریخ ضروری غواړي تاریخ مو سره چاپ شي راځي ایډیټ ته و ایډیټ ان ټایم ما تراول ډیټ ان ټایم څه شو ام ما هغه موجوده تاریخ هم ساعت ته تراول دي ور سره فارمټ مینو د فارمټ مینو کې ورډ راو د کچیر تاسو په دې کمانډ باندې کلیک نه کړئ ګور اوس لیکل کوم تاسو ګوري لیکلو ته لیکل چې کوم نم داسې روانې ځي لایته نه هی دې ځینې ځي کوټ سنگی ته کوټ سنگی نم داسې خو ته کمپنۍ خو نم ځي میدان شارت صحیح ده بیا غزم ته ځي خو کچیر تاسو په دې باندې کلیک کړئ ورډر ونډو نه اخو ته اجازه نه لري چلاړ شي انو اوس مخکې مونږ ته نه معلومې دلته مونږ شي لیکل خو اوس صفی نه وزي نه صفی داخل کې سلی کل چکی کې صفی په داخل کې بل کل کې نو دا ډېر کمانډ چې دا کلیک وسی بل فون دې دا لیکل غواړي تاسو ډیزاین بدل کړئ رنگ خو نه شو تور کولای او کچیر غواړي ډیزاین اندازې د شان بدل کی راځي دلته فونټ چې راغلی کوم سي خط غواړي د سي شکل کې د لیکل دی اوسې او کلیک کړ شکل تغیر وکړه کته وای چې نه زه غواړم چې اندازې لګر وړه کای کوم لیکل نارمل دولس دی دولس کده اندازې ده صحیح وا او او کلیک کړ دولس بای ډیفالت هغه دی هغه نارمل فونټ کم دی په انګلیسي کې ټایم نیو رومن ټایم نیو رومن دا ډیفالت دی صحیح وا او دلته فونټ سټایل کې ریګولر او اندازې دولس اوکے کلک دغه عادي فون دی نورمال دی کمپیوټر مخکې هم دا اوس کې بدل کړی غنه شموله صحیح شو او هغه نرسته موږ سره ویو مینو دا ویو مینو کې زوم دی که غواړی دا صفه لګ زره مخکې راوړي زوم ان ویني او شر کیبورډ نه څنګه کولای شي موز نه کنټرول ونی سره موز په واسطه باندې ګوردا صفه غټي ای دا څه چې کوي ویل سکرول بار او بیرته شیدې خطر راوړي وړکی کی دا کار مونږ دي زینم کولای شو دا کمانډونه ګور دا ټول نیوی راغلی ونډوز 7 کې دا شان نشته ونډوز 7 کې دا ونډوز 8 کې دا شان نشته دا وګورئ ته زوم ان صفه مخ لیکل مخ تر وړي زوم اوټ شاته وړي ته ریسټور ډیفالت سایز مثلا تا نه دا صفه غټه شو ډیره اوس ته نو پکې دا اصلي سایز کم یو دی تل تر ازا ریسټور ډیفالت کلیک کړم په خاني نورمال حالت ته وړي ته غټ
شوی درنه اور سره بل مونږ سره د سټیټس بار دغه ځای نه غواړی چې تا ته د معلومات وښي زه یې سناق نیولی لرکه سټیټس بار څه شو ختم شو لاندې نه بېرته راځه ورته نه دادي په دې کلک بېرته راغی هیلپ کومک دی مونږ سره کومک کوي ویو هیلپ کلک کړه یو صفحه خلاصیږي هغه کې تا سره مکمل البته دا د انټرنیټ څخه زما په خیال خلاص شوه نو ټول معلومات د نوټپیډ په باره کې دي کولی شي هغه څخه استفاده وکړي دا هم بېرته بنده کړه بیا زه راځم ورته هم چې نه سن فیډبیک که ته کوم نظر لري نوټپیډ پروګرام په باره کې څه مشکلات یې غواړې مایکروسافټ کمپنۍ ته خپل نظر شریک کړي چې دا شی لري که دا ښه دی دا خراب دی دا کار کوي دا نه کوي کار دې نه کار استفاده کولی شي نوټپیډ په باره کې معلومات غواړې اباؤټ نوټپیډ ورژن په باره کې دې دلته کلک وکړه ما ته وایي ونډوز چې تا انسټال کړې ونډوز لس ته صحیح شوه او د مایکروسافټ ورژن نوټپیډ کومې ورژن دی چې شي دا ټول معلومات دلته راغلي او دا چا انسټال کړې دا چا مربوط کیږي صاحبزاده یوزر مربوط کیږي دا صحیح شوه نو دا زمونږ د نن ورځې درس که کوم سوال هم درلودل ځان سره نوټ کړي سبا ته به له خیر سره ګورو